بسم الله الرحمن الرحیم. کیبورډ کې لومړی موږ لرو کریکټر ریپیټ، د کلمو تکرار. کریکټر ریپیټ څه معنی څه ډول کار کوي؟ د کریکټر په بخښنې سره کلمو تکرار نه، د حروف تکرار. کریکټر یو حروف ته ویل کېږي. کریکټر څه معنی؟ یو حروف. د یو حروف تکرار دی. لومړی لیکلی دی ریپیټ ډیلی، مطلب وروسته د تکرار شي، ناوخته یا په ځنډ سره. ډیلی زمانه په ناوخته یا په ځنډ سره. ریپیټ ډیلی. کله چې ډیلی کېږي، مثلا کیبورډ کې موږ یو بټن نیسو او هغه بټن چې کله لومړی یو ځل زر لیکل کېږي، بیا چې وروسته تکراریږي هغه به لږ وخت نیسي. که چېرته زه ورته دلته لانګ ورکړم، دلته مو لانګ انتخاب کو صحیح دو، دا انتخابوم چې موږ ته ښه معلوم شي. اوس زه رسمه دلته یو بټن کیبورډ کې نسمه، مثلا د جی وینې مو نیولی دی، دویم ورته تکرارېدا کې څومره وخت ونیي. که سیوري مو ونیي بیا وروسته ډېر وخت ونیسي، دا هېڅ زه نسم ویني دومره وروسته روان شي. نو دا چې دی ریپیټ ډیلی دی. که چېرته زه داسې ورته وایم چې نه دا د شارټ شي او اوس یې زه اپلای کوم، اوس به ډېر ډایرکټ زر شروع کېږي. زه اوس که څه مثلا بیا زه اف نسمه، ډېر زر به شروع شي. وینې نو وختوي نه. که چېرته ډیلی وي بیا به ناوخته شروع کېږي. بل چې دی ریپیټ ریټ دی. ریپیټ ریټ کې په موږ ته چې زر دې تکرار شي او که ورو دې تکرار شي. مثلا زه ورته وایم چې سلو دې تکرار شي. یعنې څومره سلو شو. اوس موږ بټن نیولی دی لکه یو بټن چې وایي، حالا چې موږ بټن نیولی دی زر زر نه لیکلی کېږي. ریپیټ ریټ کې موږ سپیډ کمولی زیاتولی شو. که چېرته دا چټک و، مثلا زه ورته وایم چې پاسټ، اوس به بیخي تیز لیکل کی. مثلا زه اوس یې بل توری لیکم، وینئ دومره تیز تیز یې لیکي. نو دا ریپیټ ریټ و. بل موږ لرو کراسر بلانک ریټ. دغه نښې وینئ چې کله موږ یوځي کې لیکل کو، دا وینئ دې ته چې ویلی کېږي کراسر بلانک ریټ. دا که چېرته ناني موږ مثلا زه یم چې دا د هېڅ داسې اشاره نه کړي، په ضد یې ویلوړي وخت ته دا ودرېده که نه، هېڅ اشاره نه کړي. خو که چېرته زه داسې رشم دلته زه ورته یم چې نه وی دي، خو بیخي ورو دي وي لږ مخکې، اوس به بیخي ځنډ کوي. وخت ته اوس وینئ دومره ورو ورو لګیا دی. خو که زه داسې ورته وایم چې دا فاسټ کا چټکه، اوس به ډېر تیز وي. صحیح شو. دا به بېرته لږ غوندې عادي کو. د هارډویر نه تېرېږو، کیبورډ نه خو انشاءالله پوه شوئ که نه. بل ورڅو ماوس ته. په ماوس کې ماوس یا موږک چې دی یو څو ترتیبونه یې موږ یایو. دوه ډوله انسانان موږ لرو، څوک ښی لاستی وي، یو څوک چپ لاستی وي. هغه خلک چې ښی لاستی وي د کمپیوټر لپاره په دې ګوته باندې څه شي کې کلیک کی، یعنی د ښي لاس کومه ګوته نومیږي؟ دا شهادت په ګوته نه. په دې نه کوم کلیک کی چې کله یو څه خلاصوي یا یو څه پرانیزي. خو که هغه څوک چپ لاستی وي یې لپاره بیا دا ګوته ښه کار کوي، صحیح دی د چپ لاس. نو که چېرته موږ وغواړو چې د ماوس دا تڼۍ بدله کړو، دلته وینئ دا سلیکټ دو، نو سویچ پرایمري اینډ سیکنډري بټنز نه د چیک مارک فالو. اوس که موږ چېرته کلیک کوو، اوس زه چاپ کلیک کوم کور نه کی، او ښي کلیک سره به چې کېږي کور کې، یعنی کوم بټن ته ووښته؟ ښي بټن ته ووښته. که چېرته موږ غواړو دغه کلیک بېرته کوم طرف ته وړو، ښي لوستي پورې برابر کړو، بیا په دې نه چیک مارک چې دی دا تر لرې کوو، بېرته بیا هماغه حالت ته ووځو. بل ډبل کلیک سپیډ دی. Double click the folder to test your setting. If the folder does not open or close, try using a slower setting. په دې کې موږ د ډبل کلیک سپیډ معلومولی شو. که چېرته موږ فولډر آپشنز کې وي چې موږ دا یېلی وي که نه چې ډبل کلیک ټو اوپن وي په هغه صورت کې، نو که موږ چې زر زر کلیک کوو هم فولډر خلاصېږي او که نه، که پاس کلیک کوو خلاصېږي او که نه. مثلا موږ ورسو څو فولډرو ته خو اوس مثلا موږ کلیک وو
ویني تقریبا زر خلاصیږي لږ وخت چې ونیسي بیرته کلیک وکړئ زر خلاصیږي خو که چېرته دا داسې کو چې پاس یې کو مثلا بیا هم لږ اوس به البته کې خو سلو خلاصېده اوس باید زر زر کلیک وکړو ویني اوس نه خلاصېږي ورو فاصله چې ورکوم که چېرته کلیک ویني څومره کلیک مو وکړه نه خلاصېږي که اوس زر زر کلیک وکړم بیا خلاصېږي صحیح د پاس نه مو کولی چې پاس شي مثلا زه بیا کلیک هم که صحیح نه خلاصېږي بیا یې کم نه خلاصېږي خو زر زر چې وکړم بیا صحیح کېږي خلاصېږي بل چې د موږ سي پوینټرز ته رسو پوینټرز دې نښې ته څه ویل کېږي پوینټر ویلی کېږي که چېرته موږ غواړو دغه پوینټر بدل کړو مختلف ډیزاینونه موږ سره دلته شته کړی شو چې دې نه استفاده وکړو خو په کوم حالت کې مثلا نورمال سلیکټ دې داسې وي هیلپ سلیکټ کې دې په دې توګه وي او ورکینګ ان بیکګراوند چې کله بیکګراوند کې کار کوي بیا دې داسې معلوم شي کله چې مصروف شي بیا دې موږ ته دا ډول وښیي او پریسنګ سلیکټ مثلا چې یوه برخه انتخابو بیا د موږ ته څه ډول شي داسې شي نو په همدې ترتیب سره دغه نورې بڼې هم تاسو یې کړی شئ چې ووینئ دغې پوره که موږ مکمل سیټینګ بدلوو څه رقم ته باید بدل کړو نو څو دې ځینې کلیک کړو مثلا دلته مختلف دي لومړی چې دی سیسټم اړوند چې کوم راځي مختلف نښانونه په دې توګه بدلیږي یا مثلا وینډو ایکسټرا دا خپله دا اوس چې کوم فعال دی دا یو دی وینډو ایکسټرا او همدا ډول سره مختلف نور اپشنې هم شته مثلا تاسې تور غواړئ یا یې لږ وړوکي کوئ یا کوچنی دي یا دې غټ وي کولی شئ دې ځینې څنګه کوئ ماوس کرسر یې بدلې هم کوئ او کوچنی او وړې هم کوئ بل موږ لرو که چېرته عادي حالت یې راګرځوو نو کولی شو یوز ډیفالټ نه کلیک وکړو او اپلای کړو څنګه کېږي په پلی کېږي بل موږ لرو پوینټر آپشنز په پوینټر آپشنز کې یو څو اپشن لرو لومړی چې دی ګوره سلیکټ فایند سپیډ دی چې په چټکۍ دی سلیکټ کړي او که ورو دی سلیکټ کړي اوس یوه برخه ویني اوس دې سره د ماوس دغه خوځېدل هم سره کمته شول بیخي سلو شول ځکه اوس ماوس سره ویني څومره ورو ځي خو که چېرته زه داسې کړم چې دا لږ سپیډ یې لږ تیز کم اوس یې وکسئ همدومره ماوس سره کمته سي بیخي تیز سي وینئ څومره اوس بیخي چټکېږي نو لږ به یې کمزوری کړو نو په همدې ترتیب سره تاسې کړای شئ چې ماوس خپل د استعمال مطابق یې ورو کړئ او یا یې هم تیز کړئ سلو دې طرف ورو کېږي او دې طرف ته چټکېږي بل لرو select automatically move pointer to the default button in dialog box کله چې دا فعال وي مثلا چې کله موږ یو پروګرام انسټالوو یا یو څه پرانیزو یا په یو څه کې کور کو مثلا زه روڅمه دلته وتایم چې دا فولډر به ورته وښیم دا ډیلیټ که سیدو مثلا ډیلیټ که اوس دا ماوس کرسر اول چیرته و په بل ځای کې و که نه دا خپله دې ځای ته روغه یسته مثلا بیا تکرار وکړو تاسې وکسئ اوس ماوس کرسر پوست دی که نه دی زه روڅمه بیرته روڅم اوس یې وکسئ ماوس کرسر موقعیت په ډیلیټ نه دی ډیلیټ ډېر لوندې دی کله چې زه دا نه چاپ کلیک وکړم خپله به یسته لوډ شي وینې نو دې ته څه یې پوره کول دا چیش پوسته سي که چېرته دا چیک مار فعال وي اټومیټیکلی موو پوینټر ټو د ډیفالټ بټن ان ډایلاګ باکس که چېرته دا زه غیر فعال کړم اوس یې اپلای کړم زه روڅمه اوس مثلا دا فولډر ته یم چې دا ډیلیټ کوم چې وکسئ ماوس کرسر په خپل ځای نه دی هغه ځای ته نه ځي خو که چېرته هغه فعال وي بیا سره کمته کېږي بیا ته به هغه خپل ځای ته ځي بل موږ لرو ډسپلی پوینټر ټرایلز مثلا که دا موږ فعال کړو مثلا د ماوس کرسر چې وړم وینې داسې برېښي لکه څو موسونه چې وي داسې یوه نښه ورسره ورځي که چېرته یې موږ خوځوو سیدو یعنې لکه څو موسونه چې وینئ په دې ترتیب سره برېښي او که دا غواړئ ورو شي نو بیا به ورو ویني کمیږي او که داسې غواړئ لانګ بیا اوږدېږي شارټ یې کوئ ویني تقریبا هېڅ ورځي نه لږ دغه شي بیا هم کمې ښي که زیاتېږي بیا دې ترتیب سره ښي خو دې نه تېرېږو بل موږ چې دی هایډ پوینټر وایل ټایپینګ که چېرته موږ وغواړو کله چې موږ لیکل کوو موږ پوینټر دې څنګه شي پټ دې شي مثلا زه رسم دلته لیکل کوم ویني په لیکل کې اوس پوینټر برېښي داسې علامه راځي که چېرته دا چیک مارک لرې کو
اوس به البته دا راځي خو چې کله حرکات ورکوو تیزوي بیا څنګه کېږي ماوس کراسر موږ ته برېښي صحیح ده یا برخې نه وباسو وینې دا چې برېښي موږ ته اوس کراسر بل موږ لرو show location of pointer while I press the control key که چېرته داسې وشي چې موږ نه کراسر ورک شي چې د ماوس کراسر چېرته موجود دی نو که موږ کنټرول بټن وایو موږ ته به یوه اشاره راکوي چې ماوس کراسر په دې سیمه کې دی زه دا اپلای کوم مثلا زه اوس رسم مهمه اوس کراسر راکړي چې کراسر چېرته دی زه کنټرول بټن وایم ما ته اشاره راکوي وینې اشاره راکوي چې ماوس کراسر چېرته دی په دې ساحه کې دی وینې کله چې کراسر راکوي بس کنټرول وایي تاسو ته به اشاره درکوي چې ماوس کراسر چېرته دی او چې دا فعال وي که فعال نه وي بیا که کنټرول بټن وایي اشاره نه درکوي یعنی کنټرول بټن سره کور نه کوي